زمون یو مرګره واغه بی سی کړي او بیا راغی طالبې ته نو هغه مانه په دای کې مخکې وړه دوره کې وو یو کتاب ورته هدایت بو یو ما ته دا شروع زما شکر شو هغه دې رستم د درجه او کتاب ورته ما وره او خندل به چیرې د استاد نه راځه تخوې بیا هغه د شکل صورت نه سو د شکل صورت نه د قد نه چیتو وچ کلک تک تور بیا هغه فارغ شو د مدرسې نه وړاندې پسې بلا تعلیم وکړو د دنیا ډیګرانی واغستې نو بیا راغله زما خواله زه چې مده درګې ته لاړم دوباره نو زما خواله راغی نو ما ته خندله ما ته وایي خبره د شکل صورت هم ډېر ښه دی مال څنګه ول زه چې لاړم نو هلته یو سکول کې چې کوم دی نو دا شوم دا ولګېدم د ساینس مضامینو کې مې سیم بیا وکړو ول حال در چې ما دومره ډیګرانی اخیستې تا ته پته نو جزال دی لاړم نو هر پن کې یوازې د سینې خلک وایي دا کینه واسط په مولیانو کې مولیانو کې چرته په مولا کې سره مولا نه دی اپ ډانګو ول غوړي ته کینه واسط کې خلکو سره بیکار بوزدل مولای نیمګړې مولا چې چا سره ایلم برابر یا چې کینه نه کوي نه حسدو نه دی نو هغه پارچا کې دی ا چې کله دی لاړو وی کتل استادانو وکتل چې دا خو ډېر قابل له تخبار پن پویږي په قران پویږي په حدیث پویږي په فقہ پویږي په لغت پویږي په انګریزي پویږي په ساينس او مضامینو پویږي او داسې ولور دي ته وایي دا د لیکل دي او ذهن ډېر زیات وو نه هغه ولا کې دغه خلاف یو سازش جوړ کو چې دی وسوځي او بے عزت شي نه هغه چې زبا کلاس تور راغلم نه نو دا خو ما ویل چې ماته دې له کان نه پاسې دا خو د انګریزانو کار دی پاسې بچاته نه پیغمبر صاحب ته وایي ماته بنه پاسې و دلته زموږ په سکولونو کې چې دا آرډر دی استاد ته پاسې دا د شریعت خلاف کار دی نبی علیہ السلام ورته کې نه بخل زیبه دي کې نه ماته به څوک پاسې نه خو د انګریز قانون موجود دی پاکستان کې ناسم چلی کې نو سو جنډې ته سلوټ نه کې څوک سګه څوک سګه نه دا خو نشته رې نو هغه ولچې زبرانه مالکان باندې پاسې کله چې ما وې ته یو سوال په بوټ باندې لیکو نو چا به بچا کو نو شته نو یار وې د درې سلوټ ورځې سي تیر شوې نو کران چې کوم ده نو هغه ماته دې سپک کتل چې کومه پیاله به ماته وکړه مره پای کې چیرې راغو چې دا بار بار اتلم نو بس ګیټ په بندو نه به کولاو چې بل استاد برا کولاو به کو یار واخې کې مې چې بس استفار کوم ته جمعه ته شما ته سبق کوم په دې پرنسپل بهتري انسان و یو هفته بعد ما ته تاسو خپه خپه نه ګرځي ما جنې څه چلیش ته بس و جنې څه خبره خوشته ول ما ورته یې رجی داسې استفار کوم ته څنګه استفار دې تا په دې وون سکول چې کومه ده په تا باندې دغه څنګه دې استفار ما چې نو نه چلے کوم دلتي ولا هغه راته څنګه نه چلے گی او جما خبر وکړه کنه بس هغه سم ور وایس وی چې ښا وای زه سیدا دا ټول استاد غلامان کوم دا استادان دا شاګردان دا بستا غلامان نه نه بعد ساری سملې کور تقریر او ازیرا واستم وجدای نه په دې سکول کې دغه مقاله تعلیم دغه مقاله سبق علم هیڅ چا سره نشته زما سره نشته تاسو تاسو په بوټو باندې خسته نور تاسو څه تاسو پالتو خلک پالتو او بیا تاسو خپل شاګردان ته دا خبرې کوي هر سهار به جدي دی باندې مې ګنټا درس کوي ټول هم په دې خاورو کې ته کې نه یو کس هم جدي نه هغه به ودري کې نه بس سبانو شروع شاله کانم کوز پس خاورو کې نه چې پرنسپل نه چې ټول لازم ما په ورځ درس جوړ کو بس اوی ته پته ورې بیا ټول لاله معافیا نه وخته خو خندل ماته ویلا خو جره دې شکل صورت مې قیمت شته خو لیکن د پرهیزګارۍ معیار نه دی نه د تعلیم معیار دی په بوټۍ ډېر زیات ښایسته دی خو لیکن نور په کیسه هم نشته دی پالتو پورزه د بله دی پته ولګي بس د ستاره ته وکړه دی که نه هغه تاسو پخوانۍ هغه کیسه وه هغه پټکي والا دی چې هغه سړي خط راوړی وه هغه نه شوکه دی تو مغټ پټکی دی بسر کړی دی ویل ته هغه پټکی ته بسر کته ووایه دا د پټکي شی نه دی علم د پټکو شی نه دی که نه سوال اتکه د پټکی چې کومه دی بدتیانو مالې پټکی هغه بیا نه